أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وأسأل الله أن يهدينا سواء صراطه المستقيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محترم ورونو، تاسي پوهيجي چيزه ولي دغ اوسني فتا تيپوم، ځکه دا خبره د هیچا څخه پټه نه ده. موږ ټول وینو او ګورو چې د دنیا خلق هر یو په خپل کار کې سرګردانه دی. تجارت، نوکری، د نس فکر او دنیاوي کشالې یې د لږ وخت دپاره هم د بزرګانو، نیکانو او عالمانو و ناستې ته نه پرېږدي، او نه د چا دونه وس رسېږي چې د دیني مدرسو د تعلیم او تبلیغ په درسو کې یا د عالمانو د وعظ او نصیحت په مجلسو کې ګډون وکړي. د یوه طرفه د علم سره محبت نسته، او د بله طرفه د ټولې ورځې د ستړیا په خاطر د علمي او تحقیقي بحثو او غټو تاریخي کتابو د کتلو او ویلو په هغو د عمل کولو او د الله عز وجل و طرف ته د مخ اړولو موقع چاته په لاس نور دي. د مکتبو او فاکولتو شاګردان، د سرکاري دفترو موظفین او مامورین د خپل آزاد ماحول او رنګینې معاشرې په رنګ رنګ سوي دي. صرف د ذهني عیاشي او خوند اخیستلو دپاره بیهوده قصې او مجلې، ډېر ضرري او د خطرو ډک کتابونه یا رسالې په خوند او مزه سره مطالعه کوي، چې په حقیقت کې دغه خلق یوازې د خپل ځان نه، بلکې د ټوله قوم او ملت د تباهۍ او بربادۍ مسؤوله دي. د یوه طرفه د آزاد او شهواني خیالاتو، د بې حیایي او بې دینۍ څخه ډک کتابونه هر ورځ په ډېر شمېر سره چاپېږي، په زور او شور سره نشریږي. د بله طرفه د هغو په مقابله کې د بدۍ د مخنیوي او د نیکیو د خپرولو کار د میږي په ګام سره روان دی، ځکه چې زموږ علمي او تحقیقي مرکزونه، د مطالعې او خپرونو ادارې، د تعلیم او تربیه ځایونه، حتی د تعلیمي نصاب شعبې په داسې کارو مشغوله دي چې هلته د باطن په اصلاح، د عبادت په ذوق، د عمل په شوق، د الله عز وجل د رضا، د ژوند په فکر، د آخرت په ذکر، د اخلاقو په سمولو، د همت پر زیاتوالي هیڅ نظر نسته. حال دا چې اصلا دغه خبرې د تعلیم مقصد او د شریعت روح بلل کیږي. نو ځکه عام خلق، حتی د دنیوي علومو پوهان، د خپل رب او دین د عظمت او حکمت څخه بې خبره دي، او د اسلامي احکامو په متعلق قسم قسم افکار او تشویشات ورته پیدا کیږي. خاصتا هغه خلق چې په کوپري ملکو کې د یهودو او نصاراو د معاشرت تر تاثیر لاندې ژوند کوي، خپل رب، خپل دین او خپل آخرت ځینې هېر دي. او نن ورځ د ډیرو مسلمانانو د زړو څخه د الله عز وجل بیره وتلې ده، او د بیرې په عوض کې یې بې ځایه امیدو په زړو کې ځای نیولی دی، چې دا عیناً غفلت دی. دا خو پرېږده چې دوی په خپله په دغه امیدو ځان خطا باسي، بلکې نور بې خبره ځوانان او نوی نسل هم په دغه بې پروا ژوند او خطا ایستونکو خبرو پر ګناهو دلاوره کوي. راسئ چې فتا واورو، او بیا به د واقعي مسلمانانو او دغه مغروره ډلې، خطاوتلې ډلې په فرق پوه سو. او په همدغه مناسبت به د دغې فتې نوم
د الله عز وجل څخه بیره کښېږدو. ورونو، نن ورځ ډېر داسې خلق شته چې د ګناهو او معاصیو په کولو کې ډېر دلاوره او بې پروا وي، د فرائضو او واجباتو په ادا کولو کې کهاله او تنبل وي. کم وخت چې یوه کبیره ګناه وکړي داسې ورته معلومیږي لکه یو مچ چې یې پر پزه کښېنستی او فقط د لاس په اشاره سره یې په هوا کړي. دغه خپله لو ګناه ډېره سپکه ور معلومیږي، چې لمونځ پرېښاوه وخاندي، چې یو حرام کار وکړي په خوشحاله او بې پروا وي، که د واجباتو په ادا کولو کې غفلت ځینې کېږي لکه هېڅ بد کار چې یې نه وي کړي. مګر که د حکومت د مقرراتو څخه یو مخالف کار ځینې پېښ شو، د دفتر یا فابریکې د امیر د امر څخه مخالفت وکړي، او یا یې د یو بل داسې چا د امر څخه مخالفت وکړي چې وده ته یو تکلیف ورکولای شي، دلته نو خبره ډېره درنه او بیره یې ډېره زیاته وي. که چیرې بیا پر ده د یو بشر د طرفه د کومې جزا امر صادر شي، دلته نو د بیرې او خفګان څخه د شپې خوب نور دی. مګر که دغه سړی د الله عز وجل په عذاب سره وبیرول سي، هیڅ پروا یې نه کېږي. ستا د چپولو دپاره په جواب کې درته وایي الله غفور او رحیم دی. دا ولې؟ ځکه د دغه انسان زړه د الله عز وجل د بیرې څخه خالي دی، د الله عز وجل څخه نه بیریږي. ورونو، هغه شی چې نن ورځ د ډیرو خلقو د زړو څخه وتلی او ایسته سوی دی، هغه د الله عز وجل څخه بیره ده، الخوف من الله جل جلاله. ته بیې وینې چې دی حرام کار وکړي او بیا په ډېره بې پروایي وایي استغفر الله، یا وایي الله غفور او رحیم دی. نه د ده زړه پښېمانه وي او نه سترګه اوښکو تویوي او نه د ننه په زړه کې د الله عز وجل څخه بیره وي. دا ولې؟ ځکه دی د الله عز وجل څخه نه بیریږي. الله عز وجل د خپلو مؤمنو بندګانو صفت کوي او د سورة النور په 16 او 18 نمبر آیاتو کې فرمایي فی بیوت اذن الله ان ترفع ویذکر فیها اسمه یسبح له فیها بالغدو والآصال. یعنی په هغه کورو کې، ورونو، د کورو څخه مقصد مساجد یا مسجدونه دي، نو په هغه کورو کې چې الله عز وجل حکم کړی دی چې لوړ دې کړل سي، یعنی پاکي او تعظیم دې وکړل سي، او په دغه کورو کې د الله عز وجل نوم یادیږي، او په دغه کورو کې لمونځ کوونکي سهار او ماښام د الله دپاره تسبیح وایي، نو بیا رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة. فدغ كوروك داس خلق دي تجارة خرد أو فروش دي دا الله عز وجل دا ذكر أو ياتسخ نغافلوي، دا المانزة دا أدا كولو، دا زكاة دور كولو سخ بو دنياوي مشغولتيا نمسرو پكيش. ورونو، تاسی پوهیږی چې دغه خلق ولی په مساجدو کې ناس تحلیل او تکبیر وایي، لمنځونه ادا کوي، زکات او خیراتونه ورکوي؟ د دې پوښتنې جواب الله عز وجل فرمایي یخافون یوما تتقلب فیه القلوب والابصار. ځکه دوی د هغې ورځې څخه بیریږي چې په هغه ورځ کې به زړونه او سترګې د ډیرې بیرې په سبب مضطرب او ناقراره وي. چې د دغه مبارکو آیاتو د ترجمې خلاصه داسې بیانولی شو، الله عز وجل د خپلو مؤمنو بندګانو صفت کوي او فرمایي په مساجدو کې عبادت کوونکي بندګان ناست دي، سهار او ماښام د خپل رب تسبیح وایي، د دنیا کاروبار او نفساني خواهشات یې نه د تسبیح ویلو څخه، نه د لمانځه د ادا کولو څخه، نه د زکات ورکولو څخه منع کوي، او پر دغه ټولو ښو کارو سربیره بیا هم د هغې ورځې څخه بیریږي چې په هغه ورځ کې به سترګې او زړونه مضطرب او وارخطا وي، چې دا د قیامت ورځ ده. خو متاسفانه موږ چې نه مو طاعت او عبادت کړی دی، نه مو د ګناهو او معاصیو څخه مخ ګرځولی دی، بیا هم پوره